Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The Atiq General Secretary Haji Ghulam Rasool sahab zama sara maujood di da sara ba da Eid al-Fitr yani da Kuchlak akhtar pa munasibat pa fazilat paind ba khpal wazahat ki aw dal ta chukam da program jod sawi di pa dia wala da khpal khayalat izaro. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Za stay channel da raklo ta shalaghlai wa aw da al Atiq da chairman da sadr aw zmar da shura da rais او در اغلو طول سپنجیر تا شر اغلاس ویم او در اید الفطر طول تا مبارکی ویم او در خدای سر دیر شکر گزاری چه زمور اختر در طول علی الاسلام سر یو اختر سلو نه زمور دفار در نیک مرغی زایدی نه در خوشحالی زایدی او رز پخپل بارکی در چلو کنزه خبری زفا کوم در دیر دفار چه مور در حتک کوم در دیر دفار ندی چه مور در چا در شخصی گچو دفار دی دا موږ د اتفاق او د اتحاد او د غریب سره د مرستې د کومک کولو دپاره دی لکه کومه چې زموږ چیرمین خبره وکړه موږ انشاءالله پلان لرو چې یو پیکیج جوړ کړو هغه داسې نه دی چې موږ ته د چا کم پنډ راځي هغه موږ په خپل زیاتي پنډ باندې انشاءالله خیر ورته دی کوم تر هر غریبو پورې رسوو اور دریم دویم او دریم خبره دا ده چې موږ غواړو چې په دې کرونا 120 کې خلک احتیاط وکړي برای احتیاط که څوم کرونا سته په دې کې شک نشته خلک کوشش ډیر باید دا وکړي چې د کرونا خیال وساتي اور د ګورنمنت سره پوره پوره تعاون وکړي او د ګورنمنت سره پوره پوره پر لار ولاړ شي او دا د ګورنمنت د فاره لازمی خبره ده چې موږ ته کړی ده موږ پر ځان باید پالو کو موږ دا پر ځان بده ونه لګو او دا د ځان سره لیري ونه بولو او دا خبره ده غیر ضروری خبره ونه ګڼو دا ضروری خبره ده موږ باید له خلکو سره کومک وکړو او خلکو ته شالار وشو او د تعلیم په باره کې د ایجوکیشن په باره کې موږ باید پرمختګ وکړو او د خلکو سره کومک وکړو که په موږ باندې کېدله او که په موږ نه کېدله کوم چې له موږ څخه اخوا ته خلک دي هغه که سیاسي پارټۍ دي که غیر سیاسي پارټۍ دي که مذهبي پارټۍ دي موږ له هغو ټولو سره دا غواړو چې زموږ سره کومک وکړي او زموږ د دې غریب قوم زموږ د خلکو سره هغه پوره پوره تعاون وکړي موږ د تعاون د ټولو خلکو ته پاره د غلرو ضرورت لرو او د هر چا سره زموږ د تنظیم لپاره یا زموږ د اتحاد لپاره د رګډېدو لپاره موږ له هر چا سره دا هیله کوو چې راشي زموږ سره کومک وکړي او زموږ سره پر لار ولاړ شي او زموږ سره ترتیب او تنظیم جوړ کړي موږ دا ترتیب او تنظیم د خپل ځان لپاره نه دی جوړ کړی دا موږ د خلکو لپاره جوړ کړی دی د ولس لپاره موږ جوړ کړی دی او د ولس سره د کومک لپاره جوړ کړی دی نو غواړو چې زموږ د صدر د چیرمین د نائب صدر د شورا د رئیس د سردار اجبخ محمد د اجباکی د نن نور ټول راغلي میلمانه زموږ دوستان قریبان او زموږ سره په دې کم تنظیم کې څه پوره همکاري کړې ده موږ د دې ټولو سره بیا یو وار هیله کوو بیا یو وار هیله کوو چې زموږ دا پروګرام پر مخ باندې بوزي او زموږ دې پروګرام ته یو داسې د فایټو کې چیرې چې هغه د آینده نسل لپاره د تعلیم ذریعہ وګرځي او هغه د آینده نسل د خلکو لپاره د یو کار ذریعہ وګرځي هغه که په هسپتال کې که په تاڼه کې که په تعلیم کې چې د دې ټولو سره کومک وشي زموږ دا مرام دی دا مو مقصد دی.